billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleykum. Ve aleykum assalam. Üstad ağa kudüs yura seydu bagayr da video na. Vurura khabara da da kana. Da da de niwi kanu mubarakida. Da khabar der khale kali khabara da da rifana rora. Da der khash peshar khale kali. او آغا سنگا آغا پا دی وجه که اخپلی کالی چی دا غلط ختم شو دا غلط ختم شو زکا چی شبا شریفم چی کم دی سعودی تا و تخنه دا شبا شریفم سعودی تا و تخنه خبر دادا کنم چی کیک با خماخه خرو زکه چه نوې کال شروع کیږي کنه ها نو خبره داده چې دا نن په منګه یو خوشحالي راغلې ده کنه نو دا خو با خماخه دا خوشحالي خو خماخه کو دوا به کو چې دا کار خو دې په خیر سره کیږي ها او بس دواګانې به غواړي ته پارم پکې خیر دی ها د ملک د پارم پکې خیر غواړو زکه چې من ته نسخان ور ونه رسیږي نوی کال مبارک شه ډیر ښه ډیر لا پلاکی کوي بلک سیبو بارک شا نوی کال مبارک شا اوز ورزا ستا چی پانچ چار تین دو ایک هپی نیو ایئر هپی نیو ایئر هپی نیو ایئر Happy New Year. Malik sahab. Malik sahab mubarak shada hai. ملک صاحب بس ویڈیو ختم ہو خدا ہوئے کچھ سلام پاتی شوی پوز ہوتا اچھا کمنٹس کی من جواب نہیں ور کرے ملا بھی نماز اور دا کولو تر نوے کال مبارک شاہ سلام علیکم